دا سوچ پریدا دې سوچ پسې وایه لا اله الا الله لا اله الا الله سبحان الله سبحان الله والله وخت به دې تیر شي او مختبه شي بیا چې یو څو ورځې داسې تېرې شولې زړه به دې په خپله راشي هلکه هسې ناستې ما اسم م نشته ولې دا خپل د عمر خزانه خرابومه نو 400 کې زه طالب وم دا تقریبا چې 82 سنه وه یو سړی و چې مارانو د کندي و سپین ږیری سړی و ډېر تکړه سړی هغه د مانځه کې توبې ایستلې پښتو کې یا خدای توبه یا خدای توبه یا خدای توبه مونږ چې وشو نه ما ورته ویل بله بابا د مانځه کې توبې وباسي نو دی ماته وایي استاجي الحمد امام وایي سورت ورپسې امام وایي نو زه هسې ولاړ یم نو خوله خو مې ماتېږي نه که نو ذکر خو به کوم توبې خو به وباسم که ما ویلې دا سړی ډېره ښایسته خبره یې وکړله خو چا پې کړی نه دی یعنې نه موږ هسې وخت تېروو نو چې هسې وخت تېروو نو دا خوله خو مې ماتېږي نه که نه توبې خو به وباسم که چې دا خپل عمر زموږ هسې عبس تېر نه شي هسې ناست خدای پاک دې موږ او تاسو په دې خبرو باندې پوهېږي موږ له الله پاک دې عمل توفیق راکړي بیا چې تاسو اموخته شولئ په دې ذکر د الله باندې بیا که په ګنټو ګنټو چې یوازې ناستې بیا به خوشحالې ته یوازې بیا نه ستا بس مشغله جوړه شوه چې مشغله دې جوړه شوله په زړه کې پوه شو چې اوس ګټه روانه ده او دا ګټه چې زه کوم ماله د دنیا هېڅ ممانعت نشته نه مې د کار نه بندوي او نه مې د روزګار نه بندوي هېڅ کې رکاوټ نه راولي او زما عمل نامې ته مسلسله ثوابونه روان دي مسلسل روان دي ټوله دنیا مې ګټه شوه او آخرت مې ګټه دغه رنګه چې ژبه دي اوچه نشي د ذکر د الله نه او همداسې ذکر کوه کم خلق چې د خدای رب العزت ذکر کوي الله یادوي د قیامت په ورځ باندې به دا مخونه داسې ځلیږي لکه د څوارلسمې سپوږمۍ چې څنګه ځلیږي څوارلسمه سپوږمۍ چې څنګه دا ځلیږي داسې به دا مخ وځلیږي فطرتي طریقه باندې دې زړه دا راشي چې یاره ګناه کوه نه ښه کار نه دی بس اړه به دې موړ شي نو چې کله دې دنیا نه او د دې ګناهونو نه دې دا اړه بند شو دا موږ او تاسو چې ګناه کوو نو زموږ نفس یې غواړي موږ د خپل نفس نه مجبوره یو هغه موږ اموخته کړی دی په دې کار باندې اوس یې رانه غواړي نو چې دا نفس دې اموخته کړه د خدای په ذکر باندې رښتیا او تجربه پرې وکړي بیا به ووایي چې اوس یې خوند وکړه د دنیا په ژوند باندې په خوند باندې به پوه شي الله دې په دې خبرو باندې زما او ستاسو د ټولو عمل الله نصیب وګرځوي الله ګناهونه معاف کړي صغائر هم الله معاف کړي کبایر هم الله معاف کړي د دنیا او د آخرت خیرونه هم الله نصیب کړي د دنیا او د آخرت د تکلیفونه هم الله بچو ساتي برحمتک یا ارحم